السلام علیکم زیم ناصر جمال پختو ٹی وی کے زتا اسار کالو ما ناظرین مونگا راغلی ہو د پیخور سره ٹچ یو بډنه کله دے او د دې بډنه احاطه هم ام ډیر زیات ده د دې سره ملحقہ چې کم علاقه ده د دې چې کم مشران دي اغه سره ملحقہ علاقه ډیر زیات دي ډیر غټه ذمہ داری ده خود دې ذمہ داری په باوجود چې دلته مسائل ډیر زیات دي دزیزی سم مسائل دی داغه بارے کې موږ راغلی یو دزیزی ناظم صاحب دې زمونږ ډیر قابل عزت قابل احترام زید الله خان خلیل صاحب هغه سره اساس ملاقات کو او داغه نه پوره معلومات اخلو چې را داغه یو خدای پرسنل چې داغه ذاتی جون څنګه دی او بیا د علاقې مسائل څه دی راځي چې اساس ملاقات ورسره کو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. زه د ناصر جمال صاحب ډیره شکریا دا کوم چې زمونږ د علاقې پښتنې لارالو او زه ډیره شکریا دا کوم جی. ډیره مهرباني. ډیره شکریا ساسو زید الله خان خلیل صاحب جی. درته وی چې ساسو سیاسي بیک گراوند سره سیاست تکل نه راغی او کم ټیم د تاسو سیاست کوي؟ یاره جی زما خو پهلا چانس ته چې زه سیاست تراوته ما او دینه مخ کې زمونږ د سیاست کې سو د سي دغنو تاسو په لاره زلو په لاره جلدې دغه او زه د خپل خلکو د پښتنو د کلی د پښتنو د خلکو ډیر شکریا دا کوم چې زه په پیله ځل او درې د مدمه پیله چانسو او ما سره ډیر ننګ او غیرت کړی دی جی او ما سره شان بشان غلاړو جی. نو تاسو مر سره غسه بوس ولا؟ بالکل جی بالکل. ولې نه مونږ په ځان شپو ورځ یو کړی دا او مونږ کوشش کوو چې مونږ سو د بهر نه سو فند سو دغه وروړو الان کې زمونږه د دغه فند منډې سم نشته جی. تر دغه ساته پورې مونږ ته هیڅ قسم لا سو ملو شي ویني دي. مونږه د ارباب عمر سیبه چې کم زمونږ د تحصیل چرمن دي جی مونږه دغه ډیره شکریا ادا کو دغه په اختیار کې چې سدي نو مونږه تراستای او مونږه هغه کار چلو لګیایو خو دا حکومت د طرفه جی مونږ ته هیڅ قسم سو فند نشته. صحیح ده جی. زید الله خان خلیل سے مخواسه مونږه خبر د برازو جی. ساسو د بډنی علاقې چې کوم مسائل دي جی. اغه لیک زمونږ د ناظرینو ته وایي جی چې کوم مسائل زمونږ د علاقې چې کوم مسائل دي جی. کتا سو ناصر جمال صاحب خیال کړي او معلومات مو کړي جی. زمونږه د کلی د ګیس د ډیر په خوانه لکه اړوشته دي نه خلکو غاړي خې دي سیاستدان راغلي دي الیکشن لړاو شوی دي جی. خو مونږ ته تر دغه ساته پورې نه دی شوی جی. زمونږه ارباب ایوب جان خدای بخله چې کله او داغې نه پس هیڅ قسمه ترقیاتی کار نه دی شوی جی. صحیح ده. د ګیس باره کې لکه دا ګی نه جی نه تر اوسه پورې تر دغه ساته پورې نشته دي او کدی نه پس الله پاک سمې برابر کو تر دغه ساته پورې ناصر جمال صاحب هیڅ قسمه صدقه نشته دي. صحیح ده. زید الله خان خلیل صاحب دا راته وایي چې د روډ سټرکچر سکولز انعکاسه د دې حساب دي جی. یره جی د انعکاسه هم مسلې شته دي جی. او د روډ چې د ډیر زمانه شو چې زموږ د روډ شوی دی مین روډ چې کم زموږ د کلی دغه دی او جی بس تاسو په خپل بس یې کړی ناصر جمال صاحب چې نشته دي جی. مونږ چې په کوم علاقو راغو نیم خبر چې یره د علاقې مونږ غلطې دا لار مونږ غلطه اخیستې وه جی. کنه دغه خو ډیر زیات پکې کچر وډونه ډیر زیات یاره جی. بس دا زموږ د کلی زموږ د علاقې جی او جی زموږ په کلی کې نه شوی کار نه دی شوی جی. خیر جی. او انعکاسه هم د کسې حال انعکاسه مسلې شته دی جی. او شته دی. تاسو که خیال کړی جی د زموږ د کلی په منځ کې داسې غلې دي چې دا غي پینځي شو ډیر شکورونه د غدي او چې کله باران او شي لک باران مو شي جی هغه کې داسې مشران علمان چې هغه جمعهتونو ته دتلو هیڅ قسمه دغه نه جی وته غټه مسله ده جی. بالکل او جی او الته وبو ولاړی او وبو ولاړی جی هم د وبو د وجی جی وبو مسلې ناصر جمال صاحب د وبو مسلې چې هغه جمعه ته هم نشتلې. صحیح ده جی. زید الله خان خلیل صاحب درته وایي چې را دلته د سکول او د نور چې کم د میډیکل فسیلیټیز دي دغه بارے کې څه څه سوچئ؟ یره جی سکولونه چې کم مخ کې شوی دي زمونږه مخ کې چې کم وزیرانو تیر شوی دي هغه اوس په دنیا شته دم نه خوده بخلی الله دې وبخي هغه چې کم کړی دی شوی دي عین پس نه شوی جی. خجی هغه بیان نه دي شوی بیان نه دي شوی جی. زمونږه کلی بددا بځو د خپل کلی بد قسمت یو ما چې زمونږه په کلی کې داسې ترقیاتی کار داغه نه پس نه دي شوی جی. صحیح ده جی. زید الله خان خلیل صاحب ما خو چې کوم اندازه واخیست د دې نه د ماشومان چې کوم سکولونه دلته نه جی هغه بیا په خبر کې اشنه غره ته جی
یا په پبو ته ځي جی نو دا دواړه ځي نو ورته ډیر زیات د نې دی بیا یاره جی دغه سکولو نشته مخکې سکولو نشته دی زی خلک زی بهر تم زی داسې مونږ سره اکبرپور علاقې دغه تم زی پیښور تم زی پرایویټ یا سرکاری چې کم دغه دی اغه ته هم او سرکاری شته دی خو مخکې حکومت کې چې کم دغه شی ما غوتو ته نصر جمال صاحب نه مخکې مو چې کم مخکې وزیران زمونږ تیر شو اغه پکې کارونه کړی او جی اینه پس هیڅ قسمه ترقیاتی کار نه دی شوی صحیح او جی زید الله خان خلیل صاحب درته وایي چې رساسو چې کم صوبې حکومت تاسو سره داسې فنډز وغیرہ یا صدقه ایشوز کې څه مسله شته نصر جمال صاحب تاسو هم خپلم دا میر انټرویو کړی تاسو ته اندازه شوی تاغه خو وایي چې سمشته نشته بس جی مونږ تم نشته زمونږ تحصیل چیرمن ارباب عمر خان چې کم دغه جی اغه تم هیڅ قسمه سي اختیارات نشته دی اغه کوشش کوي او احتجاج هم تقریبا چې د یو 15 دن مخکې جی شو د دې خاطر چې یاره مونږ ته اختیارات ملو شي چې مونږ د خلکو مونږ سره پښتو کړی دا او مونږ سره منډه کړی دا چې مونږ د ایسو کارونه حل کو اګه د نالو وی اګه د روډونو دی اګه مطلب د ګیس ته او اس قسمه دغه نشته دی جی سید زید الله خان خلیل صاحب درته وایي چې یاره کفرس کده فندونه نه نو دی چیرمنانو سره په بیا مخکې الیکشن بدی څنګه کوي په دې چې دی خلکو خو ور د دې د پاره ور کړی دی چې یاره دا دی به مولا دا کارونه کوي جی نو دا غریبانو خو بیا گیر دي څو څه خیال دی دا په بیا مخکې څه دی دغه کې یاره جی بس چنور کې دا د حکومت خپل لغه دی پالیسی او پالیسی د جی او ٹھیک جی مونږ خو وتا زمونږ تحصیل چیرمن ارباب عمر صاحب اغا او دغه نور چیرمنان هم راغلی او جی احتجاج کو تاسو څنګه ته معلومه ده چې د اسمبلی مخه ته د احتجاج کو جی د دې د پاره چې مونږ سره د خلکو غیرت کړي دي په مونږ اعتماد کړي دي او دا غي مونږ نه توقعات دي جی او چې جی مونږ ته سه اختیارات نه نو مونږ د خلکو ته د کم زینا دا غي توقعات چې کم دی او پورا کوي جی یو خبره ناظرین ما نوٹ کړل چې زید الله خان خلیل صاحب چې دی ارباب عمر صاحب چې دی درې ځله ذکر وکړو د دین اندازې دا سیده چې د دې ټول کارونه چې کم دی هغه ډیپند کوي په ارباب عمر سره باندې دا سیده جی جی بالکل تاسو نه ډیر زیات مطمئنه جی بالکل بالکل نو که فرض کړ ارباب عمر صاحب سره اختیارات نه یا غریب خو پول د جیب نه نشي جوړول نشي نشي سره جی هغه چې په زمونږ په علاقې کې خاص کر زمونږ کلی کې زمونږ د کلی نه علاوه بالکل مونږ سره خوشا چې کم کلی دغه په دغه کې دی جی نو هغه د خپل جیب چې څو دغه وی خاص کر د ټرانسفورمر مسالې ډېرې جی زبات د خپل کلی خبرو کوم جی چې داسې ټرانسفورمر خراب شي نو اغا ارباب عمر صاحب جی اغا د خپل جیبه کوي اغا سره هیڅ کیس ما سره دغنی شتاو ته ناصر جمال صاحب لګا اندازه شته چې تاسو د خپل هم لګوي لګي اي د خپل جیبه کوي او جی بالکل بالکل جی نشته سره هیڅ کیس ما سره اختیارات سره نشته دی جی صحیح خبره چې اغا سره نشته زمونږه تحصیل چیرمن ارباب عمر صاحب سره نشته نو جی مونږ سره د کم خو ناراضي په کار دي چې حکومت د مونږه حکومت ته جی اپیل کړم دی ورغلی مونږ ته اسمبلی مخه کې احتجاج کړو د دې خاطر د پارجی چې مونږه مونږ ته اختیارات ملو شي زید الله خلیل صاحب زید الله خان خلیل صاحب چې راکړه د اختیارات د فنډز د چیرمنانو لور کې جی نو فائدې بارے کې تاسو وایي چې فائدې به سمرو شي یاره جی فائدہ به ان شاء الله چې وي صحیح او جی چې فائدہ به وي ځکه چې مونږ ته د خپل تحصیل چیرمن ارباب عمر صاحب مونږ ته اندازه چاغه د جب نه دغه کینو جی کده سره د حکومت د طرف فند راشي نو بیا به زمون جینا یوازې زمون نه اغه سره زمونږه په دونه اعتماد او باور سره چې اغه سره په دغه کې سونه کلی دی جی او د ټولو سره امداد او دغه بکی جی ترقیاتی کارونه بکی کو چر د فند رالی صحیح دا اوس چې کم کارونه منډه تړې وای نو جی اغه د خپل جی بکی او زه زنه جی د ټوله ډی ټولو خلکو ته پته حد چې حکومت ته هم پته ده جی صحیح دی او جی موجوده حکومت ته هم پته ده چې د دې کم کارونه کوي د دې جی بکی جی د جی بکی بالکل جی بالکل جی ناظرین دا زمونږه عوامي مسائل پروګرام زید الله خان خلیل صاحب زه ستاسو ډیره شکریا ده کوم تاسو زمونږه چینل د دې پروګرام لټیم ورکلو ډیره شکریا ستاسو ډیره مننه ډیره مهرباني ناظرین دا چکم فنډز ترسیل دی دا به تهاشه ضروری دی دا غي وجه څه ده چې زید الله خان خلیل صاحب چې څومره د پوره د خپل کوسو د محلونو خبر دی هغه صوبایي حکومت هرگز ځاغینه نه خبريږي چکم دلته ډیولپمنټس کارونه پېندنګ پراته دي په غي باندې
ام زید الله خان خلیل سے پوی دیشی عمر سے پوی دیشی د یو علاقے کونسلر د یو علاقے ناظم چیئرمین اغي په خپو دیشی اغي ته پته ده چې زما په علاقہ کې څه کار دی څه دغه دی زما په خیال بهشکه کفرز کې صدر سره پالیسی وي د هر حکومت وی کله پی ٹی ایم داسې پالیسی ده چې راغه دا چې کم کسان دي دیل فنس په دی وجه نه شو کې چلته دا بروچت شي چې څنګه د خلکو دا سوچ دی کم پرائیویټ محفلونو کې دا خبره کیږي نو کم از کم دومره بشي چې یرا فیته دی دی کټ کی او دغه دی دی کټ کی دا زما مختلف پروګرامونو کې به تاسو کتلم وی چې اکثر ناظمان چیرمینان هم دا ډیماند کوي چې فیته هم تاسو کټ کی خو زموږ د عوامو له ریلیف ورکي او د عوامو حق ته چې عوامو ته ملاوي شي اجازه غواړو ډیر مننه السلام علیکم